شبیره وا شبیره دې خوا راشه. خانجي هغه ګاډی دې صفا کړو که نه؟ او خانجي ګاډی مې د ګراج نه راوویستو او صفا مې کړو. بس ټیک د شبیره تا ته وپته د 11 بجې زمونږ د ټي وي پروګرام وي او اکثر زما هېري نو ماته یادوه ښه. صحیح ده صحیح ده. السلام علیکم بھائی جانا. وعلیکم السلام. ساجده کېنه کېنه. ساجده اگزام خو د خیر سره ختم شو خو مخکې اوس پلان دی. تېر کلني کال باندې تاسو پکنیک دپاره تللي وئ ټور ته وتي وئ نو څه کالي څه پلان دی د سکول د طرفه؟ بھائی جان دې په لټور د خیر سره ونځه طرف ته دی او په سکول کې دا د فیس فارم راکړل او چې دا به د ټور د پاره ډک کړي او ان شاء الله د جمعې په ورځ باندې بیا ځو. ټیک ده ساجده دا کارت ځان سره کې د خدا راته ووایه چې 100 روپۍ دنه غواړي په سکول کې. بھائی جان دې په لخوا په دې کې 10,000 روپۍ د ټور فیس لیکل دی او وایي چې دا ډېر غټ ټور دی 3 ورځې به ان شاء الله. صحیح ده صحیح ده. ها 10,000 روپۍ داسې چل به وکړې چې دا ورای ښه یو منټ زما د ATM به والې او 15,000 روپۍ به ترې راوباسې 10,000 روپۍ به سکول ته ویسې او 5,000 روپۍ به ځان سره کېدې اکثر ضرورت شي پکار شي ښه. دا واخله ATM کارت او پاسورډ خو تا ته معلوم دی ښه. 15,000 روپۍ به راوباسې 10 به سکول ته ویسې او 5 به ځان سره کېدې ښه. زه ورشه هله لوی سړی شي. بھائی جان خدای پامان. صحیح صحیح ورشه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. احمد شاه راغلی د خیر سره. کېنه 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 تاسو کېنه تاسو کېنه احمد شاه د خیر سره علم دې څومره درجې ته ورسېدو؟ علم خو مې الحمدلله څلورمې درجې ته ورسو. دې لپاره غلم چې پیسې راکړي چې کتابونه پې واخلم. احمد شاه ستاسو په دې مدرسه کې خو فري کتابونه نه ورکوي؟ او بھائی جان هغه خو فري ورکوي خو هغه خلکو له ورکوي چې څو غریبانان یې د چا وس نه کېږي او شکر الحمدلله زمونږ خو وس کېږي. ټیک ده ټیک ده الحمدلله وس خو کېږي خو دا راته ووایه چې د څو روپو کتابونه به دې لګي؟ بھائی جان 4,000 کتابونه لګي. 4,000 روپو کتابونه؟ او جی بس ټیک ده هغه ساجد ATM کارت وړلی او چې کله م هغه راشي که نه نو زه به دله روپۍ درکړم ښه. خانجي ما مې یو خبره کوله. وایه وایه شبیره څه خبره دې کوله؟ خانجي ما وی په دې روان تنخوا کې د مال لږې پیسې سیوا راکړې. د زړه مې غټ ارمان دی چې ستاسو په شان جامې مې واغوستې او ستاسو په شان وګرځېدې. شبیره ته ما څو پیرې پوهه کړی چې د دې خپلو خواهشونو نه واوړه او خپل څادر سره خپې غځوه خپې اوې په دې خپل حال باندې شکر ادا کوه. ته منې په دې علاقه کې دومره تنخوا یو ډریور هم څوک نه ورکوي لکه څومره چې زه تاله در کومه. خانجي شکر الحمدلله د الله لاک لاک شکر دی. رشته هم شکر ګزار یم خو دا زړه عجیبه شی دی کله نا کله مستي غواړي خانجي. خو خیر دا خواهشات به په خپله د وخت وخت سره ختم شي. غریب سړی سیم په معاشره کې د خواهشاتو حق نه لري خانجي. موږ څه نشو ویلی. شبیره داسې چل دی چې 35 منټ پروګرام ته پاتې دي په لاره باندې هم ټایم لګي. اوشه ګاډه راوباسه هله زه درالم شابه. ته کښېنه ښه موږ راځو. شبیره په 12 بجې باندې زما پروګرام خلاصیږي او چېرته ځم ښه په هغه بل هفته پته نشته کوم طرف ته تللی وې په ټیم راځه بیا ښه. خانجي زه په دې پور هوټل کې انتظار کوم زه به چېرته لاړ شم. ټیک ده ټیک ده ټیک ده زما د پروګرام ټیم دی بیا به نورې خبرې کوو ښه. مشران متل کوي خور په هندوستان او خور په پاکستان. شبیره باندې دلته کې څه کې چې ګاډي سره ولاړې راشه په دې هوټل کې به پیاله چای وڅښم. ټایم سیم ډېر دی. السلام علیکم ګرانو درنو ملګرو زه یم نور واحد او تاسو ګورئ پروګرام احساس. ملګرو د احساس دویم نوم چې کوم دی انسانیت دی او څنګه چې تاسو ته پته ده په کلي کې ډېر زیات یخ دی په خواوشا کې بې انتها غریبانان دي نو موږ له پکار دي چې هغوی له په دې یخ کې ګرمې کپړې دغه شان دي نور ډېر شیزونو د هغوی ضرورت دي د هغوی ضرورت ترسره کړو. دغه هم د انسانیت یوه حصه ده
او احساس پروګرام مطلب صرف او صرف دا دی چې موږ د بېوسه انسانانو د غریبانانو خیر ښېګړه وکړو د هغوی خدمت وکړو وخت شوی دی د یوې لنډ شاندمې دلدمې نه بعد بیا میلاویږو چېرته ځئ مو زموږ سره اوسئ وای دا زمونږ پروګرام ته خو یو ګنټه پاتې ده وخت دې نه دی چې په دې هوټل کې ورته انتظار وکړو الحمدلله زما پروګرام په خیر سره ختم شو او انتظار څه کوې زه خو یم به راشم رسمونه ناشته د باندې کوم مړه زه راځه چې ورته وګورې شبیره دا ګاډی لږ صفاره صفا کړه هغه ځای کې بیا څه هم خالي ده هغې له وکتلی شو ما او دا ملګری به ناشته وکړو ټیک ده دا صحیح ده زه راځم وای دا خبر ته څه ووایه ته وګوره په خپله وګوره چې څه دې خوښې ووایه که نه ذیشان خان نور څنګه پروګرام دې څنګه روان دی زه ګورم اخلاص پروګرام ډېر زبردست او ډېر خوند کوي ستاسو سره میرویس صاحب تا ته ښه پته ده چې زه د اخلاص پروګرام د لسو کالو نه چلوم او ما له خلک ډېره مینه راکوي او ما ته د غټو غټو چیلنج نه آفرین کېږي خو زه نن ساعت کې په دې یو کې مشغوله یم ښه خبره ده مړه هغه پښتانه یو متل کوي وایي ګټه چې په ځای پرته وي نو درنه وي خو دا راته لږ ووایه چې زما دا پروګرام ګورې او که نه میرویس صاحب ستا پروګرام خو زه ډېر په شوق سره ګورم ستا کار خو ټول د اصلاح یي چې معاشرت یې لږ سوالي ډېره مننه ذیشان خان ډېره مننه یقین وکړه صرف په دغه یو سوچ باندې کار کوو چې دا معاشرت یې سوالي بوډاګان دې سوالي ماشومان دې سوالي او بس لګیا یو نو خپل خدمت کوو او محنت کوو هغه د هغه ویټر روټۍ هم راوړه یو خبره مې ته کوله وایه شبیره یاره چې یو کار دې کړی خانجي دې بالله تنخوا مال لا کېده خیر سره لکه پیسې پکې سیوا راکړه په دې زړه مې خواهش دی اختر هم په لنډو دی چې ځان له پې ښکلې غونته سپینه جوړه واخلم پړه مې غټ ارمان دی ټیک ده شبیره ارمانونه د هغه شان په زړه کې دي ځوان یې لکه ماشاءالله انشاءالله اختر له بدل روپۍ سیوا درکړم ځان او پرې ښکلي کپړې او واسکټ ماسکټ والې صحیح ده صحیح ده خانجي الله دې خوشحاله کړه ځکه دا انسان هر انسان خپل یو خواهشي په اړه ماني دا پړه ډېر غټ ارمان دی نور یې ارمانونه نشته وبه شي انشاءالله الله دې خوشحاله کړه السلام علیکم اختر دې مبارک شه خیر خبره شبیره خیر کپړې دې مبارک شه بوټان دې مبارک شه الله خوشاله کړه خانجي الله دې خوشاله کړه دا راځي چې جمعه ته خلک انتظار کوي او ګاډي ته کېناله ښه ښه صحیح او یا الله خیر یا الله خیر خانجي ګاډي کسو خانجي دې سبب ته وینم ته خانجي یا الله خیر سیټانو شو تاسو سیټه دې شبیره سیټه کاله یا الله خیر یا الله خیر یا الله خیر غاړه ودرو په قرار سیټه خیر دی خیر دی او ته ورشه کوشه چې دا سړی څنګه دی ها خانجي زه سې کوم په منډه ته ورشه یا الله خیر یا الله خیر یا الله خیر
یا الله خیر شبیره دې سړي حالات څنګه دي حالات ډېر سیریس دي خان جي ته کښېنه را دننه شه زه د امبولانس ترین کوم ښه خان جي ته چې امبولانس ترین کې دا سړی به مړ خان جي د ده په تقدیر کې چې څه لیکلي په حوصله شه مقه به ورته میلاویږي خان جي هغه به میلاویږي خو دا سړی به مړ شي خان جي سیریس ډېر زیات سیریس دی خان جي نو څه چالو کوو یاره خان جي زه په دې ګاډي کې خپل ګاډي کې به یې ویسو په دې خپل ګاډي کې د ده په وینو باندې زما ګاډی سور کې خان جي خبره دا ده چې ته په خپل ګاډي کې نشې وړی دی زه په خپله وړی شمه شبیره چې زه څه وایم ته به هغه کې ته زما نوکر یې خان جي په دې ټایم کې زه د انسانیت نوکر یم خو ستا نه او دا دیواله د ګاډي چابي ما به د الله نه همیشه دا سوال کوو چې زه ستا په شان پیدا کړی وې خو یا رب العالمینه ستا لاک لاک شکر دی چې د داسې بې ضمیرو غونته خلکو په شان دې نه پیدا کړی او خان جي زه درنه لاړم زه خو زه خو ډېر عمر بعد دې دا سپینې کپړې او واسکټ او څادر اخیستی دی داسې نه چې دا خراب شي خیال یې کوه ښه خان جي دا خو لا سپینې کپړې او واسکټ او څادرګی دی خو زما سر په کې هم لاړ شي که نه د انسانیت په دغه باندې نو نه یم پرې خفه خان جي سلام علیکم ځه ځه په مخه دې ښه شبیره زه په تا پسې کور ته درغلی وم خو ماشومانو راته وویې وی پلار وتی دی پټو ته د کار دپاره نو سیده پټي ته دپسې رالم وایه خان جي څه خبرې له راغلی او بیا زما ستا حساب خو ختم شوی دی شبیره زه نن صرف دې خبرې دپاره راغلی یم چې په اصل کې دا ماته انسانیت وښو دا زما سترګې رڼا کړې شبیره هسې خو په خوله باندې موږ ډېرې چغې وهو خو په حقیقت کې هیڅ هم نه او نن نه بعد زه ستا سره لوس کوم واده د سره کومه چې موږ دواړه به انساني خدمت کوو دا زما ستا سره واده ده شبیره او دا څه لږې شان کپړې مې تاله او ستا بچو له راوړلي انکار به راته نه کوې ګورې ښه زما د طرفه دا ځان ته قبولي که الحمدلله چې الله پاک ستاسو سترګې وغړولې او بیا تاسو زموږ د غریبو خلکو خواله راغلی یا الله ستا لاک لاک شکر دی او خان جي ستاسو نه ډېر خوشحاله یم چې ستاسو سترګې وغړېدې او حقیقت ته د ښکاره شو یا الله داسې خلک ډېر کې چې د ټول قوم خدمت وکړي ایوبه تعالي کښېنه ایوبه کښېنه شبیره خان جي دا څوک دی ما ونه پېژندو خان جي دا هغه کس دی کوم چې ما هسپتال ته وړی د علاج نه بعد د ما ته ووې چې زما په دنیا کې څوک نشته نو دی ما راوست کور ته او خدمت وله کوم ښه دا هغه انسان دی کوم چې تا هسپتال ته وړی شبیره اصل انسانیت هم دې ته وایي دې ته وایي اصل انسانیت چې د یو بل په کار راشو وروره زه به ستا دا ښه تر مرګه پورې هېر نه کړم تا چې کوم ښه زما سره کړي دي تا زما ژوند بچ کو تا زما ژوند بچ کو د ستا ډېر شکر ګزار یم تا زما ژوند بچ کو او تا زه ځان سره بوتلم زما خو هېڅ څوک هم نشي ته یو الله نه بغیر ایوه جاړه مو چا چې څوک نه وي هغه الله یې جاړه مو ایوه جاړه مو